نو چې مخ دی نورانی ویل خورشیدا یا مشتاقان خو یو سات وای دی دل تپریدا در تسترګي غړاوم دسترګو تورا وای د مولا د پر یو قدم پکیدا یا په دریاب د بلتا نیم لا هوشاوه او د وصال کشتای پکمه کناری دا کدا خدای په محبت را کړسو کلاس او غنیم رمل جوندان می تم پریدا یا هم د وصال د بخاطر غواړ ما خپل مولا خو می تنکنا امیدا که محمد می لایق د وصال نیما یا خود تکیا میرا بتل ستا پسری دا